زاد غالات ناس مزغمرة دغالات سيد في أفغانستان وفي روزغان كتيري زاد نور دانا سمزغمرة يا وساني يا زاد نور فجوان دين خشال زمج نكوة پر داغا غيرات کاري دي زمج فلروة پر دي غيرات کاري دي او زاد پر تاسي باني رخ كوم ملارا سروتري كدغا كدغا ظالمان دغا حكومات دغا مسؤولين دا دي إدارية دغا خلق وغام ونخري زما سروت ريجي چې کپنونه واغوندو او پر دغه تړلو دروازو باندې ورسو او ځانونه شهیدا او دنیا دغه ننداره وویني چې افغانان بیا دغسې غیرت لري باندې اوس هم کډې ماته متله دي که ته چیرې زغاور دي وسلو موږ به د دې وطنه بارېږو او زه راغلی یم ودې ځای ته راغلی یم چې د جمهور په څنګ کې یمه که زموږ اواز واورېدل سلو ښه تر ښه که وانهاورېدل سلو بیا به زه چې ومې کړله هغه مې وکړله چې نور خلک هغه یعنې زه به هم په هغه میدان کې ځان وژنم زه به هم سر قربانوم زه به مال قربانوم چې زه پر ناموس نه کوم قربان چې زه پر ورېندار نه کوم قربان چې زه پر بچي نه کوم قربان چې زه پر قرآن نه کوم قربان زه نه مسلمان یم نه د دې کړېدلو غږ واورېدلو د دوی عزت په ځای کړه د دوی د قرآن عزت په ځای کړه د دوی د ماشومانو پوښتنه وکړه د دوی د ماشومانو د کړاو د درد پوښتنه وکړه د سوځېدلو ماشومانو پوښتنه وکړه تر کله به دا جنایت روان وي او ګواښ یې هم درکړ که ته د دوی غږ وانه اورې کوم قانون دی کوم بشریت دی څوک به دوی د ټوپک نه راوګرځوي راته ووایه شرم په داسې نظام او شرم په داسې افرادو چې داسې جنایتکاران او داسې اشخاص چې د افغان ولس وینې لسونه ککړ وي او دوی ملاتړ کوي شرم دی وي موږ شرمېږو د افغانانو په توګه که دا په ارک کې ناست وي او که دا د ارک نه بیرون وي د مدني ټولنې د همغږۍ مرکز اول خپله ژوره خواخوږي د دې پېښې د قربانیانو سره چې د هغوی استازي دلته حاضر دي موږ شریکوو دوهم د حکیم شجاعي او د هغه د ډلې کړنې چې د اسلامي شریعت نړیوالو نورمونو او نور انساني کړنو خلاف دي په کلکه غندو دریم تر هغه به خپلو اعتراضونو ته دوام ورکوو تر څو د دې لوی ناورین مرتکبین شجاعي او د هغه ډله د قانون منګولو ته نه وي سپارل شوي څلورم د دې دریځ څخه د شجاعي په مرسته کوونکو او مربیانو غږ کوو چې له دې کرغیړن عمل څخه دې لاس واخلي او کنه نو د اروزګان د پیښې د مظلومو قربانیانو د وارثانو لاس به یوه ورځ د دوی ګریوان ته هم ورورسیږي.